Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. I hope you all will be fine. Today we are going to start the second lecture of Pharmacology third semester, which is antibiotics. These are the objectives we have to cover in this unit. At the completion of this unit, the student will be able to define the most commonly used categories of antibiotics that is used to prevent and treat infections, briefly discuss action and effects of selected drug category, list some of the most commonly used drugs for each drug category, discuss the nursing measures, patient education which can be taken if patient is using to treat and prevent infections. The children are antimicrobial therapy. Antimicrobial therapy an antimicrobial therapy kills or inhibits the growth of microorganisms such as bacteria, fungi, or protozoas. Antimicrobial د مایکرو ارګانیزمز چې د هغې خلاف کار کوي. صحیح انټي تھراپي څه کار کوي؟ یا چې د هغه کیل کوي مایکرو ارګانیزم او یا د هغې گروث انهبیټ کوي. دوه کارونه کوي، یا کیل کوي او یا د هغې گروث انهبیټ کوي د مایکرو ارګانیزم لکه بکټیریا شوه، فنجای شوه یا پروټوزوا شو. Therapies that kill microorganisms are called microbicidal therapies. وس دوه کاره کوي، یو چې د هغه کیل کوي او یو د هغې گروث انهبیټ کوي. نو کم تھراپیز چې د هغه مایکرو ارګانیزم کیل کوي نو هغې ته مایکروبایسایډل تھراپي وایي، او therapies that only inhibit the growth of microorganisms are called microbiostatic therapy. او کم therapies کم چې موږ د مایکرو ارګانیزم د هغې د گروث ته سټاپ کول لپاره یوز کوو، یا هغه د هغې فنکشن داسې چې هغه صرف د بکټیریا یا د مایکرو ارګانیزم چې د هغې گروث سټاپ کړي نو هغې ته وایي مایکروبایوسټیټک therapies. یو empiric therapy چې infecting organisms not yet identified. empiric therapy موږ په هغه کیس کې ورکوو چې په هغې کې موږ ته د مایکرو ارګانیزم پته نه وي. دا مور برود سپیکټرم دی چې دا ډېر شي مایکرو ارګانیزمز خلاف چې دی کار کوي. چې اوس یو فار ایگزامپل یو انفیکشن دی، یو پیشنټ چې دی مثلا راشي هغه ته انفیکشن شوی دی، اوس د هغې کې موږ کلچر سنسټایزیشن ټیسټ کوو او یا د هغې موږ دا معلوموو چې دا کوم مایکرو ارګانیزم نه چې دی دا انفیکشن کاز شوی دی، او هغه پیشنټ داسې چې هغه لکه دومره ټایم نشي دغه کولی، هغه چې دی ورس کېږي د هغه کنډیشن، نو د هغې دپاره موږ څه چل وکړو چې اول هغې ته موږ امپیریک تھراپي سټارټ کړو. امپیریک تھراپي کې چې کوم تھراپي یا کوم ډرګز راځي نو هغه برود سپیکټرم یا هغه د ډېر شي مایکرو ارګانیزمز خلاف کار کوي. نو هغه پیشنټ چې دی هغه ورس کېږي نه، او د هغې نه پس چې د هغې نه موږ کلچر سنسټایزیشن ټیسټ وکړو. نو امپیریک تھراپي په هغه سچویشن کې چې دی موږ یوز کوو. ډیفینیټیو چې دی organisms identified and specific therapy chosen. په دې کې بس ډیفینیټیو هغه چې په هغې کې اوس موږ ته ارګانیزم پته ده، هغې لپاره موږ کلچر سنسټایزیشن ټیسټ وکړو، یا دغه ټیسټونه چې د هغې موږ وکړو کلچر د هغې موږ وګورو چې کوم مایکرو ارګانیزم دی، د هغې سره بیا د هغې سپیسیفیک کوم ډرګ چې د هغې لپاره یوز کېږي، د هغې لپاره چې کوم جوړ شوی وي د هغه ارګانیزم لپاره، نو هغه بیا موږ د هغې لپاره چوز کوو. او دا صحیح چې نیرو سپیکټرم وي، د صرف یو سپیسیفیک ګروپ اف ارګانیزم لپاره یا د یو سپیسیفیک ارګانیزم لپاره هغه جوړ شوی وي نو نیرو سپیکټرم وي. Prophylactic or preventive. Prevent an initial infection or its reoccurrence after infection. پروفایلکسس ته موږ پریونشن ته وایو چې د یو انفیکشن چې دی د هغې د پریونشن لپاره موږ کوم تھراپي یوز کوو نو هغې ته پروفایلکټیک تھراپي وایي. او یا چې دی یو انفیکشن وشو خو د هغې چې ری اکرنس د هغې ونه شي، د هغې د ری اکرنس د چانسز ته ختمولو لپاره موږ هم چې دی انټي مایکروبیل تھراپي یوز کوو. Antibiotics first څه ته وایي؟ Antibiotic is derived from antibiosis which means against life. صحیح antibiotic چې د کوم ورډ راوتی دی antibiosis نه، د هغې څه مطلب دی؟ against life. Antibiotics are agents made from living microorganisms or synthetic that are used to inhibit specific bacteria. اوس antibiotics چې دي نو هغه په مختلف طریقو باندې جوړېږي، د living microorganism نه چې دی د هغې نه هم اخیستی کېږي، او سینتھیټک هم یې کوم چې د بکټیریا چې د اسپیشلی د بکټیریا د گروث ته سټاپ کولو لپاره یا د هغې د کیل کولو لپاره یوز کېږي. بکټیریا that can produce them streptomyces شو یا بیسیلس شو یا مولډس چې دی پینیسیلیم نوټیټم شو یا سیپلوسپوریم شو، دا بکټیریا یا مولډ چې دي نو موږ چې وایي د لیوینګ مایکرو ارګانیزم اخیست کېږي که نه ځینې انټیبیوټکس چې دي نو هغه لکه دا اګزامپل دی چې د دې نه چې دی نو موږ انټیبیوټکس جوړولی شو د دې بکټیریا نه یا د دې مولډس نه. Bacteria and antibiotics. Bacteria are microorganisms that invade the human body through many routes like respiratory, GI and skin. Bacteria چې دا هغه څه دي مایکرو ارګانیزمز دي.
was د هیومن باډي چې د هغه انویټ کوي په ډیفرنٹ روټس باندې هغه باډي د نکیږي لکه اورل طریقه شو صحیح یا ریسپایریټری شو د نوز او د ریسپایریټری په ترو باندې یا د جی آی شو اورل طریقه شو د خوراک سره شو د بوسکلو سره شو یا په دې طریقه باندې شو یا چې د ډایرکټ سکین پینیټریټ کوي نو یا سکین کټ شي هغه ځکه بکټیریا چې د هغه هیومن باډي ته انویټ شي نو دا څه دي انفیکشن کاس کوي بکټیریا مایکرو ارګانیزم دي. Human immune response is activated. کله چې بکټیریا چې د هغه هیومن باډي ته انویټ شي نو څه چل وسي هیومن immune response چې د هغه اکټیویټ شي as the body tries to rid itself of bacteria. Classic signs of inflammation like swelling, heat, redness and pain, fever begin to show up. چې کله هیومن immune response چې د هغه اکټیویټ شي نو د هغې په رزلټ کې کوم چې د انفلمیشن ساینس خو تاسو ویلي که نه هغه څه دي کوم د هغې کارډینل ساینس چې سویلینګ دی هیټ دی ریډنس دی پین دی نو هغه سره شروع شي چې کله immune response activate شي د bacteria against او fever. The goal of antibiotic therapy is to decrease the population of invading bacteria to a point at which the human immune system can effectively deal with the invader. Human immune normally چې دی نو human immune system چې دی هغه سټیل کوي چې کوم فورن مایکرو ارګانیزمز یا هر څه فورن باډي چې راسي هیومن باډي ته نو د هغې خلاف کار کوي هغه لرې کوي د باډي نه. خو انټي تراپي چې موږ ورکوو نو هغه څه چل کوي لکه د بکټیریا گروث چې دی هغه دومره سیوا شوی دی د هغې لکه دومره سیوا شوی دی چې ایمیون سیسټم چې دی هغه نشي کنټرول کولی نو انټي تراپي د هغې دپاره موږ ورکړو انټي څه چل وکړي چې د بکټیریا هغه پاپولیشن چې دی هغه پوینټ ته راولي کمې کړي یا د هغې گروث سټاپ کړي فردر یا چې د هغه کل کړي یا د هغې پاپولیشن هغه پوینټ ته راولي په کوم باندې چې هیومن ایمیون سیسټم چې دی د هغې خلاف افیکټیولی بیا فنکشن کولی شي. Gram positive versus gram negative bacteria. Most bacteria can be broadly classified as gram positive یا gram negative. صحیح واس بکټیریا چې د هغې دوه ټایپس دي ځینې بکټیریا ته موږ ګرام پازیټیو وایو ځینې ته موږ ګرام نیګیټیو وایو د سره ډفرنسز په وجه باندې. ګرام پازیټیو بکټیریا هیو سیل والز composed of thick layer of peptidoglycan. د ګرام پازیټیو بکټیریا چې د هغې سیل وال څخه جوړي د thick layer of peptidoglycan نه. ګرام پازیټیو cells turn purple when subjected to a gram stain procedure. صحیح د هغې چې کوم ګرام stain procedure کوو نو هغه موږ له کوم کلر راکوي stain purple کلر راکوي. Gram negative bacteria have cell walls with a thin layer of peptidoglycan. The cell wall also includes an outer membrane with lipopolysaccharide molecule attached. صحیح په دې کې ډفرنس ورسره دی چې د ګرام پازیټیو بکټیریا چې دی د هغې تھیک لیر دی د پیپټیډوګلایکن او ګرام نیګیټیو چې دی نو د هغې تھین لیر دی او ورسره لیپوپولیسیکرایډ لیر دی هغه مالیکولز چې دی هغه ته اټیچ یا لیپوپولیسیکرایډ چې دی یو ممبرین په هغې باندې. gram negative bacteria چې د هغه stain pink when subjected to a gram stain procedure. صحیح gram positive چې د هغه stain purple او gram negative چې د هغه pink. While both gram positive and gram negative bacteria produce exotoxins, only gram negative bacteria produce endotoxins. Exotoxins چې دي دا پروټینز دي بکټیریا چې دا هغه دا ریلیز کوي کله چې باډي ته لاړ شي که نه هغه ټوکسین ریلیز کوي هغې ته موږ اکزوټاکسینز وایو هغه چې دی نو پایروجنز دي لکه یا دغه ایمیون سیسټم چې دی هغه اکټیویټ کوي. نو ګرام پازیټیو او ګرام نیګیټیو چې دی هغوی دواړه اکزوټاکسین ریلیز کوي. خو ګرام نیګیټیو چې دی نو هغه انډوټاکسین هم ریلیز کوي. انډوټاکسین چې دی هغه ګرام پازیټیو نه ریلیز کېږي او دا چې دی نو د لیپو پولیسیکرایډ په شانتي د هغې نه جوړي که نه د هغې د بکټیریا چې کوم سیلوال یا د هغه شانتي د هغې نه جوړي دا لیپو پولیسیکرایډ لیر چې کوم دی کله چې بکټیریا چې د هغه ډډ شي ګرام نیګیټیو بکټیریا چې کله ډډ شي لکه هلته کې موږ ووایو چې د هغې نه چاپېره چې دی د لیپو پولیسیکرایډ یو لیر یو ممبرین نو هغه چې کله ریلیز شي هغه ته موږ وایو انډوټاکسین دا د ډډ بکټیریا نه ریلیز کېږي د ګرام نیګیټیو بکټیریا نه صرف ریلیز کېږي او چې کله هغه ډډ شي نو هلته ریلیز کېږي انډوټاکسین او اکزوټاکسین چې دی نو هغه د لیوینګ بکټیریا نه ریلیز کېږي او د ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو دواړه نه. دا د دې دواړو سیلز په منځ کې چې دی ډفرنس دی. ګرام پازیټیو بکټیریا ته چې تاسو ګورئ نو د هغې دغه سیل ممبرین دی پیپټیډوګلایکین چې دی هغې تھک دی صحیح د هغې دغه سرفیس پروټین دي پکې یا دا نور ایسډز دي پکې نو دا د هغې تھک پیپټیډوګلایکین دی او د ګرام نیګیټیو بکټیریا چې دی نو د هغې پیپټیډوګلایکین لیر تھین دی او بیا په هغې کې لیپو پروټین دی او لیپو پولیسیکرایډ لیر دی پې نو دا په دې کې ډفرنس دی د لیپو د ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بکټیریا په سیل وال کې او د آوټر ممبرینز کې.
اوس نو سټمز د کوم چې په د کې یوز کیږي لکه کیموتھراپي شوه. It means using chemical agents that are selectively toxic to the causative agent of the disease, such as microorganisms या malignant cells. Chemotherapy څه ته وایي موږ؟ کیمو وایي کیمیکلز ته، او تھراپي وایي ټریټمنټ ته. چې کله د کیمیکل ایجنټس په تھرو باندې موږ یو تھراپي کوو نو هغې ته وایو کیموتھراپي. هغه صحیح selectively toxic to the causative agent of the disease. د یو ډیزیز چې دی د هغې چې کوم causative agent دی، د کوم څیز نه چې دا ډیزیز کاز شوی دی، نو دا کوم کیمیکل ایجنټس چې موږ یوز کوو نو د هغه ایجنټ چې دی د هغې دپاره دا selectively toxic وي، صرف هغه څیز چې دی هغه ختموي، لکه مایکرو ارګانیزمز شو یا malignant cells شو. Chemotherapy means the use of drugs to eradicate microorganisms and parasitic worms या malignant cells in the body is called chemotherapy. صحیح chemotherapy څه ته وایي؟ چې the use of drugs chemical صحیح chemical چې دی د drugs چې دی هغه موږ یوز کوو د څه دپاره؟ د مایکرو ارګانیزم د ختمولو دپاره، parasitic worms د ختمولو دپاره، یا malignant کوم cancer cells چې د هغې د ختمولو دپاره په باډي کې، نو هغې ته موږ وایو chemotherapy. Antimicrobial drugs that are used to treat infections with microorganisms are known as antimicrobial drugs. کم drugs چې موږ د microorganisms خلاف یوز کوو یا کم د microorganisms نه چې کم infections کاز شوي د هغې خلاف یوز کوو نو هغې ته وایي antimicrobial drugs. Antibiotics are chemical substances produced from various microorganisms, bacteria and fungi that kill or inhibit the growth of other microorganisms. صحیح antibiotics اوس موږ څه ته وایو؟ هغه chemical substances یا هغه drugs چې هغه موږ د مایکرو ارګانیزم نه اخلو. که بر موږ اگزامپل ووایو که نه چې د کوم بکټریا نه، د کوم موډز نه یا فنزای نه چې دی هغې نه دا جوړېږي، چې د هغې نه دا موږ اخلو او د څه دپاره یوز کوو؟ د مایکرو ارګانیزم شو یا سپیشلی د بکټریا د هغې د ګروت د سټاپ کولو دپاره، انهبیټ کولو دپاره، یا د هغې د کیل کولو دپاره یوز کېږي، نو هغې ته وایي antibiotics. Antibiotic resistance is the ability of bacteria یا fungi to resist the effect of antibiotic. resistance څه ته وایي؟ چې هغې ته resistance لکه د مایکرو ارګانیزمز چې دي هغه د هغه انټیبیوټیک په پریزنس کې هم هغه چې د هغه انفیکشن کاز کوي یا هغه کار کوي، دا هغې ته resistant دی، چې هغې مطلب لکه د انټیبیوټیک په هغې باندې افیکټ نه کوي، نو هغه چې دی موږ وایو چې د مایکرو ارګانیزم چې دی یا چې دی دا د دې resistant دی د انټیبیوټکس ته. Infection څه ته وایي؟ the invasion and multiplication of pathogenic microorganisms in body tissues causing disease in the host. Infection څه ته وایي؟ چې some microorganism چې دی یا pathogenic microorganism دی هغه human body ته چې دی هغې ته invade شو، هغې کې multiplication کوي او disease کاز کوي، نو هغې ته وایي هغې ته موږ وایو infection. صحیح microorganism راغی هغې کې multiply شو او disease یې کاز کو، نو هغې ته وایي infection. Sepsis څه ته وایي؟ the presence of bacteria, other infectious organisms or toxins created by infectious organisms in the bloodstream will spread throughout the body. It is a potentially life-threatening complication of an infection. Sepsis occurs when chemicals released into the bloodstream to fight the infection trigger inflammatory response throughout the body, damage multiple organ systems. Simply چې دا sepsis څه ته وایي؟ sepsis ته بکټیریمیا ورته هم وایي، او یا چې دی په بلډ کې چې کله انفیکشن وشي نو هغې ته موږ sepsis وایو. چې کله infectious organisms چې شو یا هغې چې کوم ټاکسین ریلیز کړي دی هغه چې کله بلډ سټریم ته راشي نو هغې ته موږ sepsis وایو. هغه په پوره باډي کې چې دی پوره باډي کې سپریډ شي، ملټیپل آرګنز ته چې دی هلته کې لاړ شي، انفلیمیټري ریسپانس چې دی نو هغه هم ټریګر کړي او ډفرنټ آرګنز ته لاړ شي، په هغې کې چې دی انفیکشن کاز کړي نو هغې ته موږ وایو sepsis. یو ځای کې چې دی انفیکشن وشي هغې ته موږ وایو لوکل انفیکشن، خو چې کله هغه لوکل انفیکشن چې دی هغه بلډ ته لاړ شي نو بلډ خو په پوره باډي کې سرکولیټ کېږي، نو هغه چې دی هغه بلډ هغه انفیکشن ډفرنټ آرګنز ته ویسي، ډفرنټ آرګنز ډیمیج چې دی نو هغه کاز کړي، نو دې ته موږ وایو sepsis. Superinfections are new infections occurring in a patient having a pre-existing infection. For example, bacterial infection may occur in patients with viral respiratory disease. Superinfection اوس موږ کوم انفیکشن ته وایو؟ چې الریډي په یو پیشنټ کې چې دی الریډي یو انفیکشن پریزنټ دی او د هغې له پاسه چې دی هغه ته بل انفیکشن راغی نو هغې ته موږ سوپر انفیکشن وایو. جسټ لایک انفلوئنزا چې دی هغه چاته وسي که نه، چاته فلو وسي د هغې په وجه باندې خلکو ته اوټایټس میډیا کېږي هغې نه پس، نو دا چې دی یو سوپر انفیکشن دی. چې د انفلوئنزا چې دا هغه الریډي یو انفیکشن ایگزسټینګ و او د هغې نه پس یا د هغې په وجه باندې یا د هغې نه پس چې د خلکو ته اوټایټس میډیا وشي نو دا یو سوپر انفیکشن دی. کوم چې اوټایټس میډیا مطلب میډل ایئر کې چې کله انفیکشن وشي نو هغه د دې سره لینک وي که نه،
نو دا یو سوپر انفیکشن دی چې یو الریډي یو انفیکشن چې دی هغه پریزنټ وي او بل انفیکشن دی پیشنټ ته وشي نو هغې ته موږ سوپر انفیکشن وایو. یا چې دی لکه څه وایي چې بکټیریل انفیکشن دی ته او هغې له پاسه چې دی هغه پیشنټ ته وایرل ډیزیز وشي یا چې دی بکټیریل یو دی بل ته هم بکټیریل وشي خو چې یو ایگزسټینګ انفیکشن له پاسه چې دی بل انفیکشن وشي یو پیشنټ ته نو هغې ته وایي سوپر انفیکشن. Principles of antimicrobial therapy. What's the antimicrobial therapy چې هغې څه principles دي؟ Now, antimicrobial therapy takes advantage of the biochemical differences that exist between organisms and human beings. So, he was antimicrobial therapy موږ د څه لپاره اخلو؟ مایکرو ارګانیزم خلاف اخلو که نه بکټیریا شوه وایرس شو یا نور مایکرو ارګانیزمز شو. نو د مایکرو ارګانیزم سیلز چې کوم دي یا او د هیومن سیلز چې دي په هغې کې ډیفرنس دی. لکه بکټیریا چې دی د بکټیریا سیل وال د پیپټیډوګلایکین نه جوړلی، د هیومن سیل وال چې دی هغه د سیلولوز نه جوړلی. دغه شانتي هغه پروکریاټیک دي، دا یوکریاټیک دي. ډېر څه ډفرنسز چې دي هغه د مایکرو ارګانیزمز په سیل کې او د هیومن په سیل کې دي. نو انټي مایکروبیل تھراپي د هغې نه اډوانټیج اخلي، د هغې نه فایده اخلي او د هغې خلاف افیکټیو وي. هغه چې دی مطلب دا لکه اوس فار ایگزامپل پینیسیلین شو یا دغه شو چې هغه د داسې دغه دپاره جوړ شوي چې هغه د پیپټیډوګلایکین لیر چې دی هغه د بکټیریا ختموي. نو په هیومن سیل کې خو پیپټیډوګلایکین لیر نشته که نه، نو هغه چې دی په هیومن سیل باندې افیکټ نه کوي، خو صرف هغه بکټیریا پسې ګرځي په کوم سیل نه چې چاپېره پیپټیډوګلایکین لري صرف په هغې باندې افیکټ کوي. نو دا چې دی انټي مایکروبیل تھراپي د دې ځکه افیکټیو ده چې د هغې چې کوم ډفرنسز دي په دې سیلز کې نو د هغې فایده اخلي. Antimicrobial drugs are effective in the treatment of infections because of their selective toxicity. صحیح د انفیکشن د ټریټ کول لپاره دا ځکه افیکټیو وي چې د دې د ټاکسیسټي چې دی نو هغه سلیکټیو وي. سلیکټیو دغه شانتي وي چې د بکټیریل سیلز کم او هیومن سیلز کې کم ډفرنسز دي. د بکټیریل سیل یا د کم مایکرو ارګانیزم د سیلز چې کم کیریکټریسټکس دي دا هغه ټارګټ کوي نو دوی په هغه باندې چې دی دا سلیکټیو ټاکسیسټي د دی. That is, they have the ability to injure or kill an invading microorganism without harming the cells of the host. صحیح مایکروارګانیزم هغه سیلز چې دي هغه دا انجر کوي یا هغه کیل کوي ځکه چې د هغې خپل یو سپیسیفیک کیریکټریسټکس او د هغې دپاره دا جوړ شوي نو په دې وجه باندې دا هیومن سیلز ته چې دی هغې ته څه نه وایي. سلیکشن اف انټي مایکروبیل ایجنټس. اوس چې موږ کله انټي مایکروبیل ایجنټ سلیکټ کوو نو د هغې دپاره خپله څه کرایټیریا ده چې په هغې کې به موږ څه ګورو. Selection of the most appropriate antimicrobial agent requires knowing the organism's identity, the organism's susceptibility to a particular agent, the site of the infection, patient factors, the safety of the agent, and the cost of therapy. دا 7 factors دي چې کله موږ یو microbial therapy antimicrobial therapy select کوو نو په هغې کې موږ دې څیزونو ته ګورو. However, some patients require empiric therapy, immediate administration of the drug prior to bacterial identification and susceptibility testing. څنګه چې موږ empiric therapy ووایو که نه چې empiric therapy صحیح چې هغه broad spectrum antibiotics یا antimicrobial drugs دي چې هغه د ډېر شي مایکرو ارګانیزم خلاف کار کولی شي. نو چې کله د پیشنټ چې دی د هغه کنډیشن ورس کېږي یا سیریس انفیکشن دی او اوس هغې کې موږ ته دومره ټایم نشي میلاویږي چې موږ هغه انفیکشن د کلچر وګورو چې کم کلچر دی کم بکټیریا د کم مایکرو ارګانیزم دی. نو د هغې دپاره موږ څه کوو د آیډنټیفیکیشن نه او د سسپټیبلیټي ټیسټینګ نه مخکې چې د هغې ته موږ امپیریک تھراپي سټارټ کوو. Identification of the infecting organism. د ټول نه اول چې موږ انټي مایکروبیل تھراپي سلیکټ کوو نو د ټول نه اول به موږ ګورو چې انفیکټینګ ارګانیزم څوک دی. انفیکټینګ ارګانیزم به ګورو. Characterization of the organism is central to selection of the proper drug. د صحیح ډرګ د سلیکټ کول لپاره دا ضروري دي چې موږ ته پته چې مایکرو ارګانیزم کم یو دی. ټول نه اول موږ ته دا پته چې بکټیریا دا وایرل انفیکشن دی فنګل دی څه دي. د هغې نه پس به بیا موږ لکه اوس بکټیریا خو دنیا ټایپس دي ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بکټیریا دا یا نور کومه بکټیریا د سپیسیفیک بکټیریا نو د هغې دپاره موږ څه کوو culture and sensitivity test to arrive at a conclusive diagnosis and determine the susceptibility to antimicrobial agents. چې موږ ته پته ولګي چې یو کنکلوسیو ډایګنوسس ته موږ ورسو لکه ډایګنوسس موږ ته معلوم شي چې کم انفیکشن دی د کم مایکرو ارګانیزم نه دی نو د هغې دپاره چې دی موږ انټي مایکروبیل ایجنټ چې دی د هغې سسپټیبلیټي موږ ته پته ولګي که نه لکه اوس چې دی داسې پینسیلین چې دی د کم انفیکشن دپاره یوز کېږي موږ ته پته ولګي چې دا دغه بکټیریا ده د هغې دپاره موږ پینسیلین ورکو هغه د بیټا لیکټم چې دی هغه خپل هغه فنکشن کوي هغې مخکې وایو بیا که نه چې هغې څنګه فنکشن د کم بکټیریا خلاف یوز کېږي
نو کوم ته پته ولګي نو هغه خلاف موږ هغه سپیسیفیک انټي مایکروبیل تھراپي ورکو هغه ډرګ چې دی هغه ورکو نو هغه زیات افیکټیو وي. Thus, it is essential to obtain a sample culture of the organism prior to initiating treatment. د treatment د شروع کول نه مخکې موږ له پکار ده چې موږ سیمپل واخلو د هغې موږ کلچر ټیسټ وکړو چې دا کم مایکرو ارګانیزم دی او د هغې موږ ته پته ولګي چې کم مایکرو ارګانیزم دی. Empiric therapy prior to identification of the organism. د ارګانیزم د اغینا آئیډینټیفیکیشن مخکې چې موږ امپیریک تھراپي ورکو نو سوای چې ideally the antimicrobial agent used to treat an infection is selected after the organism has been identified and its drug susceptibility established. usually موږ څه کوو یا ideally چې موږ کله یو antimicrobial therapy select کوو نو د اغینا مخکې موږ چې دا identify کوو چې دا کم مایکرو ارګانیزم دی. However, in the critically ill patient, such a delay could be fatal and immediate empiric therapy is indicated. خو سوای چې critically ill patient شو ځینې نه په هغې کې صحیح چې هغې کې دا دغه موږ دومره سبب نشو کولی چې کلچر ټیسټ وشي susceptibility ټیسټ وشي نو د هغې دپاره امپیریک تھراپي چې دی هغه انډیکیټ کوو موږ هغې دپاره موږ ډایرکټ چې دی امپیریک تھراپي ورکوو چې پیشنټ کنډیشن چې دی هغه ورس نشي. Determining antimicrobial susceptibility of infective organisms. After a pathogen is cultured, its susceptibility to specific antibiotics serves as a guide in choosing antimicrobial therapy. وس چې موږ ته چې کلچر ټیسټ موږ وکړو ته پته ولګېده چې کم بکټریا دا کم مایکرو ارګانیزم دی نو د هغې نه پس به موږ ګورو چې وس دا کم انټي بایوټیک ته یا کم انټي مایکروبیل ایجنټ ته دا سسپټیبل دی کم یو سیس چې دی کم ډرګ چې دی هغه په دې باندې افیکټ کولی شي. Bacteriostatic versus bactericidal drugs. These bacteriostatic drugs which arrest the growth and replication of bacteria. Bacteriostatic څه کوي چې صرف د هغې growth inhibit کوي او bactericidal which kills bacteria. For example, linezolid is bacteriostatic against Staphylococcus aureus and Enterococci, but it is bactericidal against most strain of pneumonia. مثلا چې بکټریسایډل چې دی نو هغه څه کوي بکټریا کل کوي. فار ایگزامپل لینزولیټ چې دی نو هغه که موږ د سټیپلوکاکس خلاف واخلو سټیپلوکاکس آریس خلاف چې دی هغه موږ یوز کړو نو هغه بکټریوسټاټیک دی هغه به صرف د هغې ګروث سټاپ کوي. خو که هغه موږ د انټیروکاکي خلاف واخلو یا د د انټیروکاکس سټیپلوکاکس آریس خلاف چې دی هغه بکټریوسټاټیک دی خو که د نیمونیا چې کوم دی د هغې خلاف موږ دا واخلو نو دا بکټریسایډل دی. نو که موږ د دې نیمونیا دپاره چې دی موږ ډرګس چوز کوو د هغې دپاره موږ که ګورو چې بکټریسایډل د هغې دپاره کم دی او د لینزولیټ چې دی هغه موږ یوز کړو نو هغه به زیات افیکټیو وي. دغه شانتي د هر هغه لپاره چې د خپل سپیسیفیک ډرګز یا بکټریسایډل یا بکټریسټیک خو د هغې خپل میکانیزم وي که نه په هغه میکانیزم باندې چې دی هغه بکټریا یا هغه مایکرو ارګانیزم ختموي. Minimum inhibitory concentration. Minimum inhibitory concentration is the lowest concentration of antibiotics that inhibit bacterial growth. To provide effective antimicrobial therapy, the clinically obtainable antibiotic concentration in body fluid should be greater than MIC. Minimum inhibitory concentration موږ څه ته وایو چې lowest concentration د انټیبیوټیک په څومره کم انټیبیوټیک چې دی هغه د بکټریا د ګروت هغه انهبیټ کولی شي. لکه وس فار ایگزامپل د هغې دپاره چې د ډفرنټ ټیسټ کېږي لکه د هغه بروت ډایلوشن انکیوبیشن کېږي نو هغې کې موږ څه ګورو چې د مینیمم انهبیټري کنسنټریشن په هغې کې موږ معلومه که نه په هغې کې صحیح چې بکټریل کلچر واخلو موږ او د هغې نه 4-5 کالونیز چې دی هغه په ټیسټ ټیوب کې واچو به هغه پوره نایټ چې دی هغه انکیوبیټ کړو که نه د هغې نه پس بیا موږ هغې ته انټیبیوټیک هغه کړو انټیبیوټیک ورته واچو نو موږ ته پته ولګي لکه اوس چې دی موږ ورته انټیبیوټیک واچو 4 ورته واچو 6 ورته واچو هغه افیکټ نه کوي 10 ورته واچو هغه افیکټ نه کوي 16 ورته واچو نو هغې بکټریل ګروث چې دی هغه سټاپ کړو. نو د دې مطلب دا شو چې دا 16 چې دی د هغه لوویسټ کنسنټریشن دی چې هغه د بکټریل ګروث چې دی هغه سټاپ کوي. نو دغه شو مینیمم انهبیټري کنسنټریشن. نو څه وایي چې to provide effective antimicrobial therapy, the clinical obtainable antibiotics concentration in body fluid should be greater than the MIC. که موږ غواړو چې زموږ تھراپي چې دی هغه د افیکټیو وي نو په باډي فلویډ کې یا په بلډ کې چې دی د هغې کنسنټریشن موږ له پکار دی چې د دې مینیمم نه سیوا وي. صحیح مینیمم چې دی نو هغه به صحیح هغه به لږ کار کوي خو د هغې نه که موږ سیوا واخلو دغه تھراپي لکه 16 چې دی فار ایگزامپل د بکټریا انټیبیوټیک چې دی هغه MIC دی صحیح مینیمم انهبیټري کنسنټریشن دی هغه موږ 20 واخلو 25 واخلو نو هغه به زیات افیکټیو وي که نه.
نو سوي چې د افیکټیو تھراپي لپاره چې د موږ پکار ده چې د بلډ یا د باډي فلوید هغه کنسنټریشن چې د انټي بایوټیک هغه د MIC نه څه وایي. Minimum bactericidal concentration is the lowest concentration of antimicrobial agent that result in 99.9% decline in colony count after overnight growth dilation incubation. صحیح د کې مونږ څه ګورو دا هم د growth dilation incubation په تر باندې مونږ ګورو چې bactericidal concentration دا هغه growth چې د هغه د څومره minimum amount چې هغه 99.9% هغه growth چې د هغه stop کوي دا هغه growth هغه inhibit کوي نو هغه minimum amount ته صحیح کم چې 99.9% action کوي نو هغه کم amount ته هغه ته موږ minimum bactericidal concentration. ها دوه څیزونه موږ کړو. اول چې د موږ کلچر ټیسټ وکړو چې بکټیریا موږ آیډنټیفای کړه یا مایکرو ارګانیزم چې دا موږ آیډنټیفای کړو. دویم دا هغه موږ سسپټیبিলিټي وکړه چې کم انټي مایکروبیل ایجنټ ته چې دا سسپټیبل کم یو د دې خلاف افیکټیو وي. اوس بیا څه ګورو چې افیکټ اف د سایت اف انجکشن ان تھراپي سره چې وس side هم depend کوي like the blood brain barrier. This barrier is formed by the single layer of tail like endothelial cells fused by tight junctions that impede entry from the blood to the brain of virtually all molecules except those that are small and lipophilic. blood brain barrier سره دا یو protective layer دی د brain د cells او د بهر کوم tissue institution چې دی کنه دا په مینس کې یو membrane دی selectively permeable دی نو دا هغه څه کوي چې وای د سنگل لیر اف ټیل انډوثیلیل سیل نه جوړ انډوثیلیل سیلز چې دی هغه د یو بل سره کلک فیوز شوي او هغه د بلډ نه چې دی نو سسیز برین ته نه پریدي دا هغه انټي وته نه پریدي صرف هغه سیزونه پریدي کوم چې سمالي او لیپوفیلیک صحیح. The penetration and concentration of an antibacterial agent in the CSF is particularly influenced by the following factors. However, penetration or concentration چې د blood-brain barrier نه بلاندینه factors باندې influence کیږي like lipid soluble drug such as quinolones and metronidazole have significant penetration into the CNS. In contrast, beta-lactam antibiotics such as penicillin are ionized at a physiologic pH and have low solubility in lipids. د بلډ برین بیریر نه چې دی لیپid soluble drugs پاس کیږي. بس کم drugs چې دی هغه لیپid soluble لکه فار ایگزامپل یو برین انفیکشن شوی دی صحیح لکه سایت اف انفیکشن مونږ معلومه اوس په دې کې کنه نو سایت اف انفیکشن کې مونږ ګورو چې دغه سایت چې دی مونږ دا کوم روټ یوز کوو نو د انټي بایوټکس یا د ایجنټ چې کوم دی دا ډرګ چې کوم دی دا هغه ځای ته رسي او کنه رسي. وس په برین د کې یو انفیکشن شوی دی هغه مونږ د سي ډرګ ورکو چې هغه لیپid soluble نه دی او هغه موږ د برین انفیکشن لپاره ورکو نو هغه الته کې د بلډ برین بیریر نه پاس کیږي نه نو هغه خو هغه انفیکشن ته نه رسي کنه نو الته کې خو هغه افیکټ خپل نشي کولای نو موږ به سایت اف انفیکشن ګورو چې آیا اوس کومه دا برین کې نو برین کې څه د بلډ برین بیریر دی نو د بلډ برین بیریر نه صرف چې دی یو څو خاصیتونه چې په هغه ایجنټ کې نو هغه پاس کیږي لکه هغه لیپid soluble وي نو هغه به د بلډ برین بیریر نه پاس کېدی شي صحیح. لکه دلته کې اگزامپل ورکړی چې کوینولونز او میټرونیډازول چې دي نو هغه سیګنیفیکنٹ پینیټریشن د CNS ته صحیح CNS ته هغه پینیټریټ کېدی شي ښه په اسانه ځکه چې هغه لیپid soluble دي. خو بیټا لیکټیم انټي بایوټکس چې دي لکه پینیسیلین شو نو هغه الته کې آینایزډ شي آینز ته کنورټ شي په فزیولوژیک پی ایچ باندې نارمل پی ایچ باندې چې دی هغه آینایزډ شي او په لیپid کې چې د هغې solubility لو ده د دې په وجه باندې limited penetration دی د بلډ برین بیریر په نارمل سرکمسټانس کې په نارمل حالت کې د بلډ برین بیریر چې دی هغه نشي کراس کولی دا برین ته چې دی نشي تللی. بل چې د مالیکولر ویټ اف د ډرګ او پروټین بایندینګ اف د ډرګ مالیکولر ویټ باندې هم ډیفرنټ کوي لکه موږ چې سمال مالیکولز چې دي هغه د بلډ برین بیریر نه پاس کېدی شي نو که موږ چېرته کې او یو چې دی پروټین بایندینګ اف د ډرګ چې دا ډرګ چې دی هغه د پروټین سره نه بایند کېږي داسې ډرګ چې هغه د پروټین سره نه بایند کېږي نو هغه بلډ برین بیریر کراس کولی شي ځکه چې که هغه یوازې نو هغه به سمال وي خو که هغه د پروټین سره بایند شي نو هغه به لارج شي نو هغه بیا د بلډ برین بیریر نه پاس کېږي. نو سایت اف انفیکشن موږ ګورو چې موږ کوم سایت کې انفیکشن شوی دی آیا هغې ته دا ډرګ رسي او که نه رسي. که برین دپاره موږ یو فار ایگزامپل یو انټي بایوټیک اخلو په هغې کې موږ دا څیزونه ګورو چې آیا دا ډرګ چې دی لیپid soluble دی او که نه دی. بل د هغې مالیکولر ویټ څه دی مالیکولر ویټ که د هغې سمال مالیکیول وي دا ډرګ چې دی هغه سمال وي نو هغه به الګ بلډ برین بیریر کراس کولی شي او یو چې دی پروټین بایندینګ نه کوي نو که موږ د فار ایگزامپل د برین انفیکشن لپاره یو انټي بایوټیک سلیکټ کوو په هغې کې موږ دا کریکټریسټکس ګورو. ښه
بل چې د موږ پیشنټ فیکټرز ګورو پیشنټ فیکټرز کې موږ څه ګورو د هغه ایمیون سیستم ګورو د هغه کوم سیستمز چې ډیفرنٹ سیستمز چې کنه ایمیون سیستم شو رینل سیستم شو هیپاټیک سیستم شو دا ټول څه نه پکې ګورو چې د هغه باډي چې د هغه دا ټولریټ کولای شي او کنه شي ټالریټ کولای لکه رینل ډیسفنکشن چې د سیرم کریاتینین لیولز are frequently used as an index of renal function for adjustment of drug regimes. کریاتینین چې دی نو کریاتینین دا یو د مسل یو ویسٹ پروډکټ دی کډنی چې دی نو هغه دا فلټر کوي کنه نو موږ د کډنی د فنکشن د کتلو د پاره چل کو کریاتینین ټیسټ کوو چې کریاتینین کله په دغه کې بلډ کې سیوای نو هغه موږ ته دا شو کوي چې کډنی امپیرمنٹ دی نو الته کې خو د کډنی چې دی نو هغه د ډرګ یا د ډرګز چې موږ ورکو د دې فلټریشن کوي کنه نو کډنی د هغه لپاره مخکې موږ سیرم کریاتینین ټیسټ وکړو چې د کډنی سره ډیسفنکشن خو نشته چې کډنی ډیسفنکشن دا غنو کریاتینین دا نارملو هغه مطابق لکه باغی ته موږ بیا تھراپی چې دا ورکو هیپاټیک ډیسفنکشن چې د لکه موږ وایو کنه ډرګز چې دی نو هغه په لیور کې ډیټاکسیفای کیږي نو هغه لپاره چې موږ د پیشنټ دا فیکټر ګورو هیپاټیک ډیسفنکشن یا لیور فنکشن چې دی هغه موږ ګورو چې دا هغه لیور فنکشن څنګه دی هغه مطابق هغه ته موږ تھراپی اډوایس کوو پور پرفیوژن صحیح چې هغه ټیشو اسنه چې لکه پور پرفیوژن بلډ چې دی نو هغه نزي صحیح پرفیوژن دا نه کیږي هغه ټیشوز ته او هغه مایکرو دغه چې د انټي مایکروبیل تھراپی شو یا د کوم ایجنټ چې موږ غوښتل چې هغه ټیشوز ته رسي او کنه رسي ایج باندې ګورو چې ایج چې د هغه کې ګورو ماسومان چې دغه لپاره خپل انټي بایوټکس د لوی لپاره خپل وي نو ایج ته ګورو پریګننسي ته ګورو پریګننسي چې دا پریګننسي ځینې داسې انټي دي چې هغه په ټیراتوجن کې هغه چې په فیټس باندې هارمفل افیکټ کوي هغه په وجه باندې به موږ هغه ته ګورو او لیکټیشن ته به ګورو ځینې انټي دي یا ځینې ډرګز دي چې هغه په تھرو مدر ملک چې دی هغه پاس کیږي ځینې ډرګز صحیح بیبي ته او د بیبي لپاره افیکټیو نه نو دې فیکټرز ته به موږ ګورو چې کوم فیکټرز چې دی هغه لکه تھرو مدر ملک چې دی هغه بیبي ته نه یا هغه ټیراتوجنیک نه که په پریګننسي کې چاته انفیکشن وشي د هغه لپاره موږ ورکو د هغه ایج ته به ګورو دا ډیفرنٹ فیکټرز چې دی نو دې ته به موږ ګورو د هغه مطابق به موږ انټي یا انټي مایکروبیل تھراپی سلیکټ کوو سیفټي اف د ایجنټ په ګورو د ایجنټ چې د کوم ډرګ چې موږ ورکو دا هغه موږ سیفټي ته ګورو چې آیا د هغه ساید افیکټس یا د هغه ایډورس افیکټس چې دي نو هغه خو د دې د تھراپیوټیک افیکټ نه سیوا نه دي که تھراپیوټیک افیکټ نه د هغه هارمفل افیکټ سیوا نو هغه ډرګ خو بیا موږ نسو ورکولای نو د هغه سیفټي ته ګورو چې دا ډرګ چې دی څومره سیف دی او بل چې دی د هغه کاست ته ګوري د تھراپي کاست ته ګوري چې دا پیشنټ چې دی هغه دا افورډ کولای شي او کنه شي افورډ کولای نو دا ډیفرنٹ فیکټرز دي کوم چې د یو انټي مایکروبیل تھراپي د سلیکټ کول لپاره موږ دا فیکټرز ګورو presence of bacterial infection اوس دا موږ ګورو چې بکټیریل انفیکشن چې دی هغه وسې کنه بکټیریل انفیکشن موږ ګورو چې کله موږ ته د ډرګ چې دی د هغې پته نه وي نو هغې به موږ څه کوو چې ابزرو کلوزلی او ابټین کلچر به موږ واخلو او کلوزلی ابزرو کوو که پیشنټ کنډیشن ورسن کېږي نو هغې ته به ډایرکټ موږ امپیریک تھراپي سٹارټ کوو صحیح او دلته کې سوای چې موږ ته کله معلومه چې ډیټرماین پروبابل سایت اف انفیکشن ټول نو البته سایت اف انفیکشن معلومه کې انفیکشن کم څه کې بیا هغې لپاره کلچرز واخلي لکه بلډ کلچر واخلي نو کلچرز چې د هغې لپاره واخلي چې ته وګورې چې کم مایکرو ارګانیزم یا کم بیکټیریا ده امپیریک تھراپی به سٹارټ کې صحیح امپیریک تھراپی به سٹارټ کې پیشنټ کنډیشن ورس کېږي نه د هغې نه پس چې کله 3 ورځې پس د هغې کلچر او سټین پته مو ته ولګي چې ګرام پازیټیو د ګرام نیګیټیو د کم بیکټیریا ده نو د هغې نه پس به بیا سپیسیفیک انټیبایوټکس ورکړي لکه نیرویسټ سپیکټرم چې د کم دا کم بیکټیریا چې ده د دې لپاره چې خاص کر کم ډرګز جوړ شوي دي کم میډیسنز جوړ شوي دي نو هغه به ورله ورکړي او چې فیویسټ ډرګز دي صحیح چې کم وي او په هغې باندې افیکټ سیوا وي نو هغه ډرګز به ورله ورکړي نو هغې به څه چل وکړي هغې نه پس به ته وګورې چې دا نیګیټیو ده دغه چې دی بیکټیریل چې دی نو هغه نیګیټیو شوه د هغې بیکټیریا انفیکشن چې دی هغه ختم شو یا هغې کولونایزیشن وشو کولونایزیشن کې هم داسې چې بیکټیریا چې دی نو هغه پریزنټ وي کولونایزیشن کې بیکټیریا پریزنټ وي خو هغه هارمفل نه یا هارمفل دا هوسټ چې دی نو هغې ته هارم نه رسوي او څه ساین سیمپټمز چې دی هغه ورسره هم نه وي ښه اوس انټي بایوټیک سپیکټرم دی سپیکټرم اف انټیبیوټکس کې چې دي نو 3 قسمه دي یو نیرو سپیکټرم انټیبیوټکس دي ایکسټینډډ سپیکټرم دی او براډ سپیکټرم دی کنه نو نیرو سپیکټرم انټیبیوټک هغه دي چې هغه صرف د یو سپیسیفیک هغې لپاره یوز کېږي د یو سپیسیفیک مایکرو ارګانیزم خلاف چې دی هغه یوز کېږي نو هغه څه دي نیرو سپیکټرم دي لکه آیسونیازیډ چې دي هغه صرف د مایکرو بیکټیریا خلاف دي
صحیح. نو دا صرف یو نیرو سپیکټرم دی، صرف د یوې بکټیریا خلاف دی. extended spectrum چې دی نو ampicillin acts against gram positive and some gram negative bacteria. extended هغه دی چې د 100 gram positive او د 100 gram negative bacteria چې دی د هغې خلاف یوز کیږي. او برود سپیکټرم هغه دی چې هغه د ډېر شي مایکرو ارګانیزمز خلاف یوز کیږي، لکه ټیټراسایکلین او کلورامفینیکول چې دي افیکټ ا واید ویرایټي اف انټي مایکروبیل سپیشیز. دا مایکروبیل سپیشیز صحیح. نو هغه څه کوي ګوره درې قسمه دي. نیرو سپیکټرم چې یو سپیسیفیک بکټیریا د هغې دپاره یوز کیږي، نو هغه نیرو سپیکټرم انټي بایوټیک دی. په ایکسټنډډ سپیکټرم کې لږ سیوا راځي د هغې نه، 100 ګرام نیګیټیو شو 100 ګرام پازیټیو شو د هغې خلاف یوز کیږي. او برود سپیکټرم کې چې نه په هغه کې ډېر شی راځي، ډېر شی مایکروبیل ایجنټس چې دي د هغې خلاف کله یوز کیږي نو هغې ته موږ وایو برود سپیکټرم انټي بایوټیک. دلته کې دا ورکړي دي چې کم لاندې دا انټي بایوټکس ورکړي دي او برای بکټیریا ورکړي ده، لکه پینیسیلین چې دی نو هغه د ګرام نیګیټیو بکټیریا د ګرام پازیټیو بکټیریا د کلیمیډیا خلاف افیکټیو دی. سلفونیمایډ سیفلوسپورین او دا چې دي نو هغه صرف د ګرام نیګیټیو 100 ګرام نیګیټیو د 100 ګرام پازیټیو خلاف دي. سټریپټومایسین چې دي نو هغه د مایکرو بکټیریا ګرام نیګیټیو او دغه شانتي ټیټراسایکلین چې دی هغې ته تاسو وګورئ ګرام نیګیټیو راځي، ګرام پازیټیو کلیمیډیا او دا بل ریکیټزیا. نو دا څه دي برود سپیکټرم دي. دا موږ وایو که آیسونازیټ ته تاسو وګورئ نو هغه څه دي نیرو سپیکټرم موږ وایو صرف د مایکرو بکټیریا خلاف یوز کیږي. او پولیمکسین چې دی هغه صرف د ګرام نیګیټیو بکټیریا خلاف یوز کیږي. وینکومایسین چې دی هغه صرف د ګرام پازیټیو بکټیریا خلاف یوز کیږي. نو دا د بکټیریا دا د انټي بایوټیک چې دی هغې سپیکټرم دی. کوم نیګیټیو دا نیرو سپیکټرم دی، څه ایکسټنډډ سپیکټرم دی او څه برود سپیکټرم دی. ښه، انټي مایکروبیل ریزسټنس اوس څه ته وایي؟ Antimicrobial resistance is the ability of microbes to resist the effect of drug in same dosage. صحیح. اوس antimicrobial resistance د انټي بایوټیک کې چې دی په دې کې زیات تر دا موږ ځکه وایو چې بکټیریا چې ده نو هغه د انټي بایوټیک خلاف ریزسټنس او زر دغه کوي، زر چې دی هغې ته ریزسټنس شو کوي که نه. لکه موږ وایو چې که تاسو انټي مایکروبیل تھراپي اخلئ هغه تاسو په نیمه کې پرېږدئ نو تاسو دوباره هغه شان تھراپي نشئ اخیستی، ځکه چې هغه ته بکټیریا ریزسټنس شي، هغه ورته خپل شیپ چینج کړي، هغې ته پته ولګي چې دا ډرګ چې دی دا په کم فارم کې دی یا دا زما کم ځای چې دی هغه افیکټ کوي، نو هغه ورته خپل هغه شیپ چینج کړي یا ځان کې چینجز راولي نو بیا پرې هغه ډرګ افیکټ نه کوي. نو دغه ته antimicrobial resistance وایي چې the ability of microbes to resist the effect of drug in same dosage. په same dosage کې هغې له موږ دا دغه ورکو یو ډرګ ورکو او هغې ته ریزسټنس وکړي او اثر پرې نه کوي. صحیح. هغې باندې وایي چې په ما باندې اثر نه کوي. نو دا د دغې ابیلیټي ته د دې ریزسټنس وایي. When the drug lose the ability to either kill or inhibit the growth of microbes and the microbes gain the ability to survive in the presence of drug to which they were previously susceptible, this is called resistance. کله چې یو ډرګ چې دی هغه دا ابیلیټي لوز کړي چې هغه مایکرو ارګانیزم یا کیل کړي یا د هغې گروث انهبټ کړي او یا چې د مایکرو ارګانیزم چې دی هغه د دې ایبل شي چې مخکې چې دی د ډرګ ته سسپټیبل و خو اوس دی ایبل چې د هغه ډرګ په موجودګۍ کې هم دی چې دی خپل کار کولی شي، انفیکشن کاز کولی شي یا لیوینګ اوسېدی شي، نو هغې ته څه وایي؟ انټي مایکروبیل ریزسټنس ورته وایي. resistance چې دی د هغې هم ټایپس دي. intrinsic resistance دی. intrinsic resistance چې دی the innate ability of a bacterial species to resist activity of a particular antimicrobial drug. intrinsic resistance دا دی چې کوم د هغې مایکرو ارګانیزم چې دی د هغې کوم innate ability ده، د هغې پیدایشي په هغې کې لکه د هغه ability نشته چې هغه دا ډرګ چې دی په هغې باندې افیکټ وکړي. This can also be called insensitivity since it occurs in organisms that have never been susceptible to that particular drug. صحیح. دا چې دی د یو ډرګ د یوز کول نه پس نه کېږي یا داسې نه چې اوس یوه ورځ چې دی یا یو پیر چې دی هغې ته سسپټیبل و اوس ورته نه دی سسپټیبل، خو دا څنګه دی چې دا دې موږ بالکل انسنسټیویټي وایو چې دا د سره دې ته سسپټیبل و هم نه او دی ورته هم نه، نو دې ته دغه innate ability ته دې ته موږ وایو intrinsic resistance. Like a lack of affinity of the drug to the bacterial target. For example, penicillins are not effective against Mycobacterium tuberculosis as the latter does not contain peptidoglycan and silval. Mycobacterium چې دی هغې کې موږ وایو که نه هغې کې سلوال نشته که نه، Mycobacterium چې دی هغې کې سلوال نه. نو پینیسیلین چې دی نو هغه د څه دپاره جوړ شوي دي چې هغه د بکټیریل سلوال ختموي. نو چې بکټیریا مایکروبکټیریا موږ واخلو نو په هغې کې د څه سلوال نشته. صحیح. نیچرلی په هغه کې سره سلوال نشتی، نو هغه پینیسیلین یا هغه انټي مایکروبیل ډرګس کوم چې سلوال ټارګټ کوي نو هغه په هغې باندې څه افیکټ وکړي.
نو د دې دا اگزامپل نه چې مایکرو ارګانیزم خلاف لکه کومه پنیسیلین واخلو نو هغه کې خو سلوال نشته نو هغه د خلاف افیکټیو نه دی نو د دې ته موږ انټرنسیک ریزिस्टेंस وایو یا inaccessibility of the drug into the bacterial cell. For example gram یا چې دی نو د دې lack of affinity د او یا چې دی وسته د inaccessibility دا هغه چې دی هغه سیل ته رسینه bacterial cell ته هغه drug رسینه. Like for example gram negative bacteria are naturally resistant to vancomycin and penicillin GV because of inability to penetrate outer membrane. gram negative کې موږ کنه lipopolysaccharide layer چې دی دا غي دغه د چا پیره ده نو وس کم دغه چې دي کم مایکرو انټيبیوټکس چې دي هغه چې د لیر نشي کراس کولای نو الریډي هغه بکټیریا به دي ته ریزिस्टेंस ځکه چې دا غي کار دنه بسل کې دی خو هغه دنه سیل ته پاس کېدی نشي نو هغه د خلاف بیا افیکټیو نه پنیسیلین جی وی چې دی پنیسیلین جی ته بنزایل پنیسیلین هم وای د آی وی موږ ورکو او پنیسیلین وی چې دی نو دته فینوکسیمیتایل پنیسیلین وای او دا اورل دا مور اسید سټیبل دی په ځبانی دا اورل یوز کوم موږ د دې چې د دې دا ابیلیټی نشته چې دا د ممبرین کراس کینې د دې په ځبانی دا ګرام نیگیټیو مایکرو ارګانیزمز چې دي هغه د ریزिस्टेंट دي نو دا انټرنسیک ریزिस्टेंट دی acquired resistance چې دی Acquired resistance means when the microbes gain the ability to grow in presence of a drug. هغه کې څه دی چې هغه کې naturally د سن هغه ability نشته چې هغه ته یا هغه مایکرو انټيبیوټیک چې د هغه باندې افیکټ وکړي خو acquired هغه دی چې اول دې ته resistant نه و اول د دې ډرګ په موجودګۍ کې د بکټیریا گروث نشو کولای خو اوس چې د هغه کې د ability راغلی دی چې هغه دغه گروث د انټيبیوټیک په موجودګۍ کې هغه خپل گروث کولای شي نو دې ته موږ وایو acquired resistance. Acquired resistance develops when microorganisms no longer respond to a drug to which they were previously susceptible. Previously they were susceptible all په دې باندې افیکټ کوي خو اوس په دې باندې افیکټ نه کوي نو دې ته موږ وایو acquired resistance. Beta lactamase activity. This family of enzyme hydrolyzes the cyclic amide bond of the beta lactam ring which results in loss of bactericidal activity. So the beta lactam malcolm antibiotics چې دي هغه سچل کوي چې بیټ په دې بکټیریا کې چې کوم هغه سلوال کې بیټا لکټم رینګ چې کوم وي نو هغه ختمي صحیح نو دسی هغه بکټیریا چې هغه ډیستروي شي نو واس بیټا لکټمیز چې کې ځینې بکټیریا چې وکړي بیټا لکټمیز ریلیز کی بیټا لکټمیز په هغه ډرګ کې چې هغه کوم لیر دی په هغه ډرګ کې چې کوم بیټا لکټمیز رینګ دی کنه دا بیټا لکټم رینګ دی نو هغه ډرګ والا بیټا لکټم رینګ چې هغه ډیستروي کی نو هغه بیا پاره باندې افیکټ نشي کولای او بکټیریا د هغه په پریزنس کې هم گروث کولای شي نو دا چې د acquired resistant دی او altered penicillin binding proteins چې دي modified penicillin binding proteins have a lower affinity for beta lactam antibiotics صحیح هغه خپل شیپ ته چینج کی کنه یا چې د سیس ریلیز کی چې هغه ډرګ چې هغه دغه کی خراب کی نو دی پوز باندې هغه ته څه resistance وکړي نو چې کم رسته gain کی resistance نو هغه ته موږ وایو acquired resistance او کوم چې natural ability دا هغه نو هغه ته موږ وایو intrinsic resistance. دا و د دې ویډیو اولنې پارت بل پارت دی نو تاسو چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نور ویډیوز راتلی شي په دې نننۍ ویډیو کې موږ څه ووایو چې انټيبیوټیک ووایو د ټول موږ انټيبیوټیک چې انټيبیوټیک یا انټیمایکروبیل تھراپي څه ته وایي ګرام پازټیو ګرام نیگیټیو بکټیریا څه دي د هغې سره ریلیټډ موږ نور ټرمز ووایو لکه کیموتھراپي او انفیکشن او سپسیس او ډفرنټ ټرمز چې دی هغه موږ ووایو سلیکشن دپاره موږ کومه کرایټیریا چې د سلیکشن چې دی هغه موږ په کوم فیکټرز په ترو باندې کوو نو هغه ووایو د انفیکشن چې دی هغه به آیډنټیفای کوو څنګه هغې ووایو او سپیکټرم اف انټیبیوټکس ووایو د هغې ریزسټنس ووایو نو دا چې دی د نننۍ ویډیو وه پارت 1. If you like the video, please like, share and subscribe to get notified about next videos. Thank you so much.